د عوامي نېشنل پارټۍ تحصیل مندڼ د عہدیدارانو یو اهم اجلاس په تحصیل کونسل حال کې د ناظم مندڼ نصیب خان په صدارت کې وشو. په اجلاس کې د تحصیل عہدیدارانو او د ویلیج ناظمینو ګډون کړی و. په اجلاس کې ټولو شرکاو د ANP صوبایي جنرال سیکرټري MPA سردار حسین بابک ته د نامعلومه کسانو د دمکو په سختو ټکو کې غندنه وکړه او د اتوار په ورځ 2 بجې د امبېلې په مقام احتجاجي مظاهرې لپاره خپل تجاویز ورکړل. د اجلاس وروسته میډیا سره د خبرو په وخت ناظم مندڼ نصیب خان، جنرال سیکرټري اشتر خان، صدر سید شمشیر باچا او سابقه ډسټریکټ کونسلر امیر سلطان خان وویل چې سردار حسین بابک د ټولو پښتنو فخر دی، کوم چې په اسمبلی کې د پښتنو د حقوقو لپاره اواز پورته کوي. هغوی زیاته کړه چې موږ د دې دمکو په سختو ټکو کې مذمت کوو او که وخت راغی مزاحمت به هم کوو. هغوی زیاته کړه چې موږ به د دې دمکو خلاف د اتوار په ورځ 2 بجې په امبېله چوک کې احتجاجي مظاهره کوو او زموږ د ټولو پارټو کارکنانو او عام ولس ته خواستې چې په دې مظاهره کې ګډون وکړي. هغوی وویل چې د هر پارټۍ کارکنان دې د خپلې پارټۍ ټوپۍ په سر کړي او ځان سره دې سپینې جنډې راوړي، ځکه چې سردار حسین بابک د ټولو پښتنو مشر دی او هغوی ته دمکي ټولو پښتنو ته دمکي ده. غټه خبردار چې کوم دا خبره کوو چې دا سردار حسین بابک دا د عوامي نېشنل پارټۍ دی. زما په خیال دا د عوامي نېشنل پارټۍ نه دی، دا د کلهمې دنیا د مسلمانانو د پښتنو ورونو د هغې نماینده دی او د هغې د حق خبره کوي او د خپلې صوبې لپاره د خپل وسایلو چې په د مرکز په قبضه کړې ده د هغې خبره کوي. نه په دې وجه هغه ته دمکی هم راغلی دي او ټلیفون ورته هم شوی دی. غټه خبره دا ده چې په دې وجه باندې موږ دا ټول راجمع شوي یو. انشاءالله تعالی په د اتوار په ورځ به زموږ د امبېلې په چوک کې 2 بجې احتجاجي او بالکل موږ دې ته نه یو تیار. دا موږ د صوبې د حکومت نه مطالبه کوو، موږ د مرکز نه هم کوو چې دا زموږ یو پښتون دی او د پښتون د حق خبره کوي. زموږ دپاره د پښتون د حق خبره چې کوي خو هغه د هر ګوند سره دغه ساتي. دا خو زموږ د عوامي نېشنل پارټۍ سره خو موږ به هغه سره اوږه په اوږه ولاړو او دا خو زموږ مشر دی او د ټولو پښتنو مشر دی. نه انشاءالله تعالی کو په هغه د ډز ځای راځي، کو هغه د جوبلې ځای راځي، انشاءالله تعالی چې موږ به د هغه نه مخکې یو او هغه به راپسې نه انشاءالله دغې ته موږ نه یو تیار. 2 بجې دغه زموږ د ټولو ورونو ته، کو هغه زموږ د PTI ورونه دي، کو هغه زموږ د جماعت اسلامي ورونه دي، کو هغه زموږ د مسلم لیگ ورونه دي، کو هغه زموږ د جمعیت ورونه دي، کو هغه زموږ د شیرپاو ګروپ ورونه دي. د امن یو دغه ده او ځکه چې هغه نمایندګي د ټولو پښتنو کوي. نو زما هغې ته هم دا خواست دی چې هغې موږ سره راځي، کو هغه د هر ګوند سره د هرې پارټۍ سره چې هغه خپله ټوپۍ، کو د مسلم لیگ ورور راځي چې هغه خپله شنه ټوپۍ ایښي، کو د PTI ورور راځي چې هغه خپله د PTI ورور ټوپۍ ایښي او د NP ملګري هغې ته مې دا خواست چې هغې به سرې ټوپۍ او سپینې جنډې او دا به 2 بجې انشاءالله تعالی چې دا به په اتفاق او په اتحاد دا زموږ بونیر ته هم زموږ دا خواست دی چې څوک موږ سره په دې کې دغه کې نه ټول ورونو ته زما دا خواست دی چې موږ سره په دې کې شریکت وکړي. زما د ټول بونیر په سطح باندې د ټول زموږ د حلقې ته خصوصا زما دا پیغام دی چې زموږ مشترکه په دلته چې کوم میټینګ وشو نو په هغې کې د اتوار ورځ 2 بجې دغه ټیم د امبېلې مقام خوښ کړی شو. د امبېلې په مقام باندې زما د ټولو پارټو ټولو د دې په کار دا د زموږ حلقې له سردار حسین بابک صاحب د ټول بونیر فخر دی. دا کو د چا خیالي چې دا سردار حسین بابک صاحب دا په هغه خلکو باندې نه ځایږي، دا د ټول بونیر فخر دی. نو انشاءالله زما د ټولو بونیر عوامو ته خواست دا دی چې په دغه د اتوار پر ورځ 2 بجې موږ سره ټول راوځي او څنګه چې ناظم صاحب وویل خپل ټوپۍ د په خپل سرونو کې دي، خو په دې احتجاج کې دی انشاءالله د تحصیل مندڼ په مقام دی. د تحصیل مندڼ ټول عوامو ته زما خواست دا دی چې د اتوار په ورځ باندې د سیل مې انشاءالله د خپلو کورونو نه راوځي. زما د ټول بونیر ورونو ته پښتنو ورونو ته کوي چې هر پارټۍ والا خلک زما دا درخواست دی چې دا نن یې موږ له ترېټ راکړی دی، دا سبا بلې پارټۍ والا هم ورکولی شي. موږ به د هغې سره موږ په اوږه ولاړو او ټول زموږ دا درخواست دی چې په خپلو ټوپو کې د سپینو جنډو سره سبا ناپورې 2 بجې د امبېلې په مقام باندې زموږ سره په دې احتجاج کې شریک شي چې موږ د خپل بونیر د حلقې د ټول بونیر د 3 حلقو د احتجاج ریکارډ کړو، ځکه چې سردار حسین بابک یوازې د مندڼ نه دی، هغه د ټول بونیر بلکې ټول پښتونخوا دی. ټول ورونو ته زما دا خواست دی چې ښه پرزور او ښه په اتفاق اتحاد سره راشي او زموږ سره دا احتجاج کامیاب کړي. ډېره مهرباني. اصل خبردار چې د کوم پیغام نه موږ خبر شوي چې سردار خان له بعضې کسانو چې دی دمکی ورکړي دي چې راته به موږ وجنو. مر خو د الله په لاس کې دی، ځکه چې کله سړي ټایم پوره نه وي نه څوک وجلی نه شي.
دا ډیر زیات چې دی زیاتې شوی دی او سردار خان چې دی زمونږ د ټولې صوبې چې دی نماینده دی او خاص کر زمونږ د نیشنل پارټۍ چې دی نماینده دی او زمونږ جنرال سیکرټري هم دی او هغه چې کله دغه ته ورغلی دی اسمبلی ته ورغلی دی نو همیشه چې دی د پښتون د حق خبره کړې ده دا نه که هغه بجلی لپاره پیسې غواړي نو هم د دې پښتونخوا دپاره غواړي او که هغه د ګیس پیسې غواړي د دې دپاره غواړي که هغه د تماکو پیسې غواړي هم د دې صوبې دپاره غواړي او که امن غواړي نو دا موږ ټول به دې صوبه کې چې د یو ځای پاتې کېږو دا امن چې دی زموږ ټولو لپاره ضرورت دی چې په یو ځای کې امن نه هلته کې نه سیاست کېږي او نه د کام خدمت کېږي نو که په دې امن باندې هغه ګناهګاري یا زمونږ ملګري نور ګناهګاري او په دې خبره موږ له سزا راکړي نو موږ ټول چې دی څنګه چې سردار خان له دمکي ورکړې ده داسې ټول موږ طرف دی چې مرګ ته تیار یو خو خپل امن چې دی دا موږ چې دی نشو خرابولی ځکه چې امن زمونږ دا د مسلمانۍ دپاره هم ډېر حق دی او دا په جمهوریت کې دا هم چې دی حق دی او موږ خو ډېر خوشحالېدو چې بار خلک وایي چې پاکستان اټمي طاقت دی او دا چې دی ډېر مضبوط حکومت دی خو ډېر د افسوس خبره ده چې نن موږ دا په اټمي طاقت کې چې دی موږ خپل چې دی وجود چې دی محفوظ نه دی او موږ هر چاته دا دمکی چې دی بار بار ورکېږي نو زمونږ مرکزي حکومت ته صوبایي حکومت ته ټولو د دا خواست دی چې مهرباني وکړئ د امن دا خبره چې دی دا ټولو نه مخکې کوي او که امن نشي راتلی نو په دې پاکستان کې موږ ته نه د پل ضرورت شته نه موږ ته د روډ ضرورت شته د ټولو نه مخکې موږ ته امن پکار دی نو دې لپاره زموږ دا ملګري راغونډ شو او انشاءالله د اتوار په ورځ باندې زموږ امبیلې په مکان باندې احتجاج دي 2 بجې باندې او د دې نه علاوه که بیا ضرورت راځي نو موږ به انشاءالله د ضلعې په سطح باندې احتجاج کوو په دې کې موږ انشاءالله موږ ځان سره خودخیل هم شاملو او تر هغه تور غره پورې دا ټول خلک به راځي او د خپل د امن دپاره به خپل اواز چې دی دا اوچتوي نو موږ ټولو ته دا خواست مهرباني وکړئ په دې کې زموږ سره جماعت اسلامي دي په دې کې زموږ سره جمعیت والے دي په دې کې زموږ سره پی ټی آی والے دي او په دې کې مسلم لیگ دي ټول زموږ د خواست مهرباني وکړئ د امن دی یوازې د نیشنل پارټۍ لپاره نه دی بلکې د ټول کام دپاره امن دی نو ټول پکار دی چې موږ سره په دې کې شراکت وکړي او زموږ د اواز چې دی مخې ته بوځي